السلام علیکم. د بی پی د مریضانو لپاره یو میډیسن دی AllIUM Sativum. ډیر زبردست رول دی او ډیر زبردست فنکشن دی. هغه مرګري د چا چې هایپرټنشن مسلې وي، بی پی زیاتیږي یا ټینشن ډیر زیات اخلي یا ساه خرابېږي یا هارت بیټ ډیر زیاتیږي، زړه دړکنې تیز وي، معمولی څه کار مارو کې د مټو باندې درد راشي یا ګرځېدو سره چې کوم دی نو تکلیف وي، ورته ساه خیږي، خولې پرې راځي یا کور کې څه کار مارو کې د هغې د وجې د دې ساه ګډوډه شي، خولې پرې راځي، ګرمي ډېره زیاته کېږي، ګرم بړاس کېږي. نو د هغې دپاره AllIUM Sativum یو میډیسن دی AllIUM Sativum. نو هغې سره د دې دا طریقه ده چې څه قسم د کولسټرول لیول زیات وي، لیپټ پروفایل زیات وي، LDL یا HDL یا ټرایګلیسراید چې په دې کې سم داسې زیات اپ ډاون وي، نو ډېر زبردست رول ادا کوي. په رګونو کې جمع شي، د کولسټرول مقدار په رګونو کې جمع شي او هغه د رګ د تنګوالي کوم سبب جوړېږي نو فوراً دا ریلیز کوي د تشو متیازو په ذریعه باندې د دې هغه مقدار نارمل لیول ته راولي او د هغې د وجې د بی پي چې کوم مریضان وي دي فوراً دې ته افاقه میلاویږي. میډیسن د دې هغه څو طریقه دا ده، په کیموتراپي دا چې ستاسو د کولسټرول لیول به هم نارمل وي، د بی پي لیول به هم ستاسو نارمل وي او ګرمي کېدل، خوله راتلل، رد رازېدل یا ساه تنګی چې کوم راځي، پړه ګبراهټ بېچیني چې کوم راځي، دا مسایل به دې سره هم حل کېږي. خو خوراک په خامخا لږ د احتیاط باندې کوئ. غټه غوښه شوه، پراټه شوه، اچار شو، پکوړه، سموسه، دا څیزونو استعمال به انتهایی کموئ. سبزي او د اوبو استعمال چې کوم دی دا به زیات کوئ.